او شیجادی لکړی وړینا جاړي د بارون جنکۍ بارون وران کو. سلامونه احترامات د معیار نیوز قدرمنو کتونکو. نن بیا مازیګری دی او نن مازیګر د بارون د سیند په غاړه د ادبي لیکوالو مرکه ملګرو سره ناست یو. دغه ملګري شاعران راغونډ شوي دي د سیند په غاړه. نن د دغه مرکې اجلاس دی. غوښتل مې چې د دغه ملګرو نه څو شعرونه ریکارډ کما او ستاسو سره یې شریک کما. واحد یوسفزی، رضوان الله شمال صاحب، اجاز ابشار، شوګیر عثمان خیل صاحب او سجاد تاثیر را سره ناست دي. څو شعرونه به ترې اورو. واحد یوسفزی ته خواست کومه چې خپل کلام را سره شریک کړي. د ملګرو په اجازه باندې د څو شعرونه بلکې داسې دوه واړه غونډه غزلونه به ورته ووایم چې لینی سا بس راته رایاد شوې، لینی سا بس راته رایاد شوې، ډېره موده پس راته رایاد شوې، لینی سا بس راته رایاد شوې، ډېره موده پس راته رایاد شوې، مینې په وینو خوړلې شوي دي، مینې په وینو خوړلې شوي دي، ځکه نو تس نس راته رایاد شوې. مننه. مینې په وینو خوړلې شوي دي، ځکه نو تس نس راته رایاد شوې. هله آینه په ځمکه پرېوته، هله آینه په ځمکه پرېوته، هله یو پلس راته رایاد شوې. مننه. هله آینه په ځمکه پرېوته، هله یو پلس راته رایاد شوې. مننه. یو د رواجونو زولنې سوي، یو د رواجونو زولنې سوي، چاوې کفس راته رایاد شوې. یو د رواجونو زولنې سوي، چاوې کفس راته رایاد شوې. او ستا فکر کې و نو واحد څه پوښتې، ستا فکر کې و نو واحد څه پوښتې، مړې نو خو بس راته رایاد شوې. مننه. او دا څو شعرونه نور چې د ازغیو نه تر ګله خاموشي ده، د ازغیو نه تر ګله خاموشي ده، د مینو په سر بله خاموشي ده، د ازغیو نه تر ګله خاموشي ده، د مینو په سر بله خاموشي ده، او د مزغو نه مې تر دله خاموشي ده. مطلب ثاني ده، د مزغو نه مې تر دله خاموشي ده، څوک یې واوري ښه څنګ دله خاموشي ده، د مزغو نه مې تر دله خاموشي ده، څوک یې واوري ښه څنګ دله خاموشي ده. او د هغې په توده غېږه کې لاس اوړ شوم، د هغې په توده غېږه کې لاس اوړ شوم، د هغې د خوا بدله خاموشي ده. مننه. د هغې په توده غېږه کې لاس اوړ شوم، د هغې له خوا بدله خاموشي ده. او د نصرم د لوري هر یو فکر شل دی، د نصرم د لوري هر یو فکر شل دی، ولې ولې یې غزله خاموشي ده. مننه. د نصرم د لوري هر یو فکر شل دی، ولې ولې یې غزله خاموشي ده. او د ګیټار په سر کې زانګم شورېږم، د ګیټار په سر کې زانګم شورېږم، اندرون کې زما خپله خاموشي ده. او کافي شاپ کې ستا د سوچ خبرې اورم، کافي شاپ کې ستا د سوچ خبرې اورم، کافي شاپ کې مکمله خاموشي ده. مننه. کافي شاپ کې ستا د سوچ خبرې اورم، کافي شاپ کې مکمله خاموشي ده. او د موبایل د سکرین ته شان رڼا ده، د موبایل د سکرین ته شان رڼا ده، د دوو سیورو یو تر بله خاموشي ده، د موبایل د سکرین ته شان رڼا ده، د دوو سیورو یو تر بله خاموشي ده. او د رواج بند کې د رواج بند چې یو نشلولی ني، د واحد په خپو کې شله خاموشي ده. ډېر ښه واحد صاحب، ډېر ښکلي شعرونه، هر یو شعر ښکلی و. ساقي بانګ وشو خو جام مې تیار کېده، څو رکاتو له ورځمه نو راځمه. د پښتونخوا شمال رضوان الله شمال صاحب را سره هم ناست دی. د خوند او رنګ شعرونه ترې اورو. دا د جهالت د شپې ځپلي اوښي بار بشي، دا د جهالت د شپې ځپلي اوښي بار بشي، یو موټی رڼا هم که څوک وکري خروار بشي. دا د جهالت د شپې ځپلي اوښي بار بشي، یو موټی رڼا هم که څوک وکري خروار بشي. او ما سره فقط د خپل کارین د خونه لخته ده، ما سره فقط د خپل کارین د خونه لخته وه، ما سره موسی داسې همسا نه و چې مار بشي.
او نفس ما سره فقط د خپل کارین د خونه لخته وه ما سره موسی داسې امسا نه وه چې مار بشي او نفس کدی د سر د پاسه کېښودو نو پیټه شي نفس کدی د سر د پاسه کېښودو نو پیټه شي او دا کدی د پښو د لاندې راوستو پیزار بشي او تاخ می سموو ستا مات بنگړی می پکې وموندو تاخ می سموو ستا مات بنگړی می پکې وموندو کی می خودو بیرته مال د کار شی دی په کار بشي تاخ می سموو ستا مات بنگړی می پکې وموندو کی می خودو بیرته مال د کار شی دی په کار بشي او نرازی په پړی د شعور کې نازولې سټ نرازی په پړی د شعور کې نازولې سټ لګي ورځي صبر وکي خوار بشي او خيار بشي او دا د زړه زخمونه می سلو جذبونی ولیدي خدای که پیس پرلې را وستو ګوره لالزار بشي او پن د ژوند د حسن روحیه ده بهانه لري پن د ژوند د حسن روحیه ده بهانه لري دا هم کچا اخست خرڅولو نو پن خوار بشي او یشماله کور با ماینم پټکې ووهي یشماله کور با ماینم پټکې ووهي بل ورځ یې ګوره د جنګونو ټیکهدار ډېر ښکلي شمال صاحب اجازه ابشار ته خواست کومه چې خپل کلام را سره شریک کړي شعرونه دي چې د خلکو تخاطب خو عیني ته تکلم دی د خلکو تخاطب خو عیني ته تکلم دی د خلکو ته چې وایي دا خو ځان ته سړی وایي مننه او یقین دی چې په ما خو ستا یقین متحرک دی یقین دی چې په ما خو ستا یقین متحرک دی ګمان دی چې ساکن بستا ګمان ته سړی وایي او زما خو یې تصویر ته په لیدلو ژبه ګونګ شي زما خو یې تصویر ته په لیدلو ژبه ګونګ شي چې څه به د دیدن په شپه جانان ته سړی وایي مننه غزل دی چې چا ویشتلی دی په لویه تړه مړ دی چا ویشتلی دی په لویه تړه مړ دی هر ارمان د خپل مقام په لوړه مړ دی او ستا د دوه ورځو په سپین میداني جنګ کې ستا د دوه ورځو په سپین میداني جنګ کې تور حبش پکې په توره خړه مړ دی مننه چې ستا د دوه ورځو په سپین میداني جنګ کې تور حبش پکې په توره خړه مړ دی او دا د زړه د کور باغي غوندې منصور می دا د زړه د کور باغي غوندې منصور می ستا د زلفو د پانسۍ په دړه مړ دی مننه په الهام کې می د ساندو پیری وسی په الهام کې می د ساندو پیری وسی د سندرو خاپیری می مړه مړ دی مننه جی په الهام کې می د ساندو پیری وسی د سندرو خاپیری می مړه مړ دی او واحد صاحبو زړه می نه دی په والله د میږي زوی دی زړه می نه دی په والله د میږي زوی دی ستا د شونډو د بوسې په ګوړه مړ دی مننه جی زړه می نه دی په والله د میږي زوی دی ستا د شونډو د بوسې په ګوړه مړ دی او چرته غرونه قامتونه که سیراب کړي یو ابشار دی په ګړنګ او شړه مړ دی ډېر ښه ډېر زبردست صدر صاحب محترم شوګیر صاحب ته خواست کومه چې خپل کلام را سره شریک کړي دا زما د پښتون حال دی ښه د عقل نه کنګال دی دا زما د پښتون حال دی ښه د عقل نه کنګال دی دا یو نه پیژنم څوک دی دغه بل مې کلیوال دی او دا یو نه پیژنم څوک دی دغه بل مې کلیوال دی دیو اغسته په خپل سر ټول د بھارت سره جنجال دی او دا غوسه د هغه وخت چې بیل شوی تری بنگال دی او شوګیره خاوري به آزاد شي د قام دا صورتحال دی دا یو غزل دی د پښتون لاره ورکه د بابا د پښتون لاره ورکه د بابا خپل ژبه ورته سپکه د بابا تا پریکړی الا ټوپکه د بابا فلسفه دی مبارکه د بابا دا زما چې کوم زمکه د بابا دا د سرو او سپینو ډکه د بابا
دا زما چې کومه ځمکه د بابا دا د سرو اوسپینو ډکه د بابا او چې زما خبره کلکه د بابا چې زما خبره کلکه د بابا نو په سر مې الوتکه د بابا او جنتي خاوره بېشکه د بابا جنتي خاوره بېشکه د بابا د هر سن ډکه پکه د بابا او د شوګیر په شعر کې زکه د بابا دا قصه ډېره نازکه د بابا یو بل لنډ بحر والا غزل دی هر منظر می کربلا سم او غر می کربلا په هر در می کربلا خپل دوتر می کربلا هر ماخام پیکا پیکا هر سحر می کربلا د رنگونو جادوگر مازیګر می کربلا د ګلونو خار می وران پیښور می کربلا پیغلی کور منگی کور شو گدر می کربلا حجره وران جماعت وران حجره وران جماعت وران هر منبر می کربلا د وطن د خزانو ټول گوهر می کربلا د تاریخ د هرې پاڼې زیر او زور می کربلا ملکن شو مزخمی پاس پسر می کربلا د پښتون وطن شوګیره هر سنگر می کربلا. ډیر زبردست، ډیره مننه شوګیر صاحب. ځوان زلمی شاعر سجاد تاثیر را سره هم ملګری دی او دغه غونډې اخیری شاعر دی. کلام تی اورو. ډیره مهرباني. واحد صاحب غزل دی چې شوګیري مې په قلاره وتی نه دي، شوګیري مې په قلاره وتی نه دي، که وختي مې تر سهاره وتی نه دي، شوګیري مې په قلاره وتی نه دي، که وختي مې تر سهاره وتی نه دي، او زمانه پس مې لیدلي دي ستا سترګې محترمې لا د ښکاره وتی نه دي. زمانه پس مې لیدلي دي ستا سترګې محترمې لا د ښکاره وتی نه دي، او دې سپوږمۍ ته دې خیلا ته دې اسمان ته، دې سپوږمۍ ته دې خیلا ته دې اسمان ته دغه خلک په تیاره وتی نه دي. مهرباني. او په پردي جنګ کې زموږ د مرګ خبرونه، په پردي جنګ کې زموږ د مرګ خبرونه موده کېږي د اخباره وتی نه دي. مهرباني. او زما شان ضرورتونو کې به بوخت وو، زما شان ضرورتونو کې به بوخت وو، څوک یو څوک پسې د ښاره وتی نه دي. مهرباني. زما شان ضرورتونو کې به بوخت وو، څوک یو څوک پسې د ښاره وتی نه دي. مونږ په مینه کې ځان غر کړلو تاثیره، مونږ په مینه کې ځان غر کړلو تاثیره، هوښیار خلک د روزګاره وتی نه دي.